زمونږ چې کوم روزګار دی دا خو دومره حلال کار دی زه خو په دې کې ډېر مطمئنم خلک دې خبرې کوي نو کوي دي کنه. آیا تاسو کې داسې غلطي وه چې هغه صرف تاسو ټارګیټ کړی وي وجه؟ هغه ته د پیسو خزانه یو زخ کاریدم اکید د ډانس نه بغیر خدای شي چلی نه ځکه چې خامہ خلک انجوې د پاره راځي چې انجوې وکړو نه دا د چا د پلار میراث نه دی دې کې هر څوک راتلی شي هر څوک کار کولی شو خو لکه صرف یو خبر په دې حق لکه کول واړه ما زموږ ډیر زیات موږ زه ما یو زل ټریول کو لارې کې را روانو ما او زمانه شاته یو دوه کسان ناسو گانے چی چکل او لگی دنو دم گائی کی اوڑے آرٹسٹ او پرفارمنس سے بولو نو دی وی چی الا کر زبردست شی دی فلم قتل م پر دی بد فلم قتل پر دی صرف فلم کی تخصیص کی تفریق کی چدا فلم خدے دا بد دے زیات تر خلق دا خبر کی چے دا فلم زیات تر کتون کی جکم دین دا یا رشک ڈرے وران دی یا سوزکی ڈرے وران دی او یا چرسیان دی لکہ زیات تر خلق دا خبر کی یہ بات سچ ہے بھی لیکن میں نے آج تک اس طرح ڈریس نہیں پہنا زمانہ مجھے مظفر خان دے او بس لیگیو دا فلم جوړو دا اختر دا پارا بدماشانو سره مچېڑا بدماشانو سره دا په صابرینه سینما او پشما سینما لګي اختر کې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استا سرور آئینه د کلتور نن د بالاکوټ پسیمه باندې موجود دی. څنګه چې تاسو ته پته ده زما سره په څنګ کې ناس هنرمند د تعارف محتاج نه دی کومګه ډیر سوای نو هغه به کم وی خو ارباز صاحب پروگرام کې درته هر کړی مهرباني جی ډېر مهرباني. ارباز صاحب زموږ کتونکو ته د خپل فن او د خپل جن په حواله باندې مختصر شان خبرې وکړي جی. یار زه به سوم د الله شکر دی او زه د چا د خپل خورم نیم او بس دا دې چې یار خلک مې پیژنې او زه څه ویلی شم دا خو د خلکو نه تپوسو کوي چې هغې د ما په باره کې څه ویلی شي. زه خو خدمت کوم د فن د خپل د ثقافت هم د پښتنو هم اوس ماشاء الله زما اردو فلم هم چې کوم دی هغه هم هیټ شوی دی هم ستاسو د خلکو په وجه او الله تعالی زه ډېر زیات شکر گزار یم چې بس دغه څومره مطلب زه د دومره قابل نه هم څومره چې هغه ماته راکړی دی. ارباز صاحب زموږ د فلم په انډسټری کې تاسو څلور هنرمندان چې تاسو په فلم انډسټری کې راج کوي زموږ پښتنه دا ده چې آیا نوی ټیلنټ ته تاسو مکول نه ورکوي؟ یار مونږ خو تو بس اخبار چرې دا سوچم نه دی کړی یا کو ته داسې مثال ته ماته وایه چې څوک نوی کس در راغلی هغه ما مطلب نی اکوموډیټ کړی یا داسې څوک دغه یو چې مطلب زه خو چې څومره نیو کمرز راځي هغې سره زه ډېر زیات تعاون کوم خو خبره دا ده چې دا د پښتنو یو خپل یو مینه ده دغه یو سوچ دی چې هغې په زړه باندې یا په خپل زړه کې هر چا ته دومره زر ځای نه ورکوي لږ ټایم اخلي لکه زمام ګوره تقریبا یو شل کاله خو برابرېږي نو پنځه شپږ کاله اووه اته کاله خو سر کې چې کوم دی زمام دومره دغه نو ورو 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 چې کار مو کوو دغه شان شاهد صاحب دی د هغویم چې کوم دی یو بیس پچیس کال پیریډ دی جهانگیر صاحب دی د هغویم دومره پیریډ دی ګل صاحب دی د هغویم تقریبا آن اینڈ آف هم دومره پیریډ راځي نو دا دی چې نیو کمر که تاسو وایي چې یو نوی کس دی راشي هغه په یو فلم کې یا په دوو فلم فلمونو کې د کار وکړي او مطلب زه دا نه یم دا خلک ډېر ښه یو هرکلی ورته وایي خو هغه لږ ټایم خامخا اخلي د چا په زړه کې چې ځای کوي نو هغې کې لږ ټایم اخلي خو یو ځای چې دی چې الله ځای ورکړي نو بیا د زړه نه دومره زور وباسي نه بلکې بالکل نه وباسي. ارواز صاحب څه ډېر وخت تاسو او شاهد خان په پرده باندې په نظر نه راتلې د هغې وجه؟ نه نه هېڅ وجه نه وه هغه بس ما په خیال دا زه به بیا دا وایم چې دا ګوره لکه د قسمت لیکون وي او الله تعالی ته منظور وه چې مونږ مخکې کار وکړو بیا د هغې نه پس بس داسې سمونونه خوړو چوینو او دې پیره داسې یو ګیم مطلب یو داسې لاره جوړه شوه یو داسې یو شیز خپلو کې سمونو خوړو او دا دی چې ریزلټ ستاسو مخې ته دی خدای مو کړه مونږ سره خپلو کې داسې اختلاف نشته زما د والد صاحب او د هغې د والد صاحب یو ډېر مودې نه لکه د هغې خپلو کې یو مشترکه کاروبار او رزق یې مشترکه و الله تعالی د روزګار وسیله یو لیکلی و نو زمونږ خو هغې سره چرم څه داسې دغه نه وه خو به داسې داسې نه چا آفر وکړو هغې نه پس او نه چا سوچ وکړو بس دې پیر الله تعالی یو لار جوړه کړو بس هغه شی وشو. هر ملک چې کوم دی نو د خپل
پختو کلچر دفاره لگیا دی فلمونه جوړی زمونږ پختو انډستری چې د خپل کلچر دفاره فلم جوړ کلچر مطلب څه ده تاسو ماته دا وای خدای مونږ پخ د فلم کلچر سره سوې مده دا هالیوډ والا چې جوړی هغه کلچر ده دا خو یو فانتسي ده خلک دومره پریشان دي خپل ځان نه د دنیا د حالات نه روزګار نشته نو مونږ خو هغه سره یو دوه دونی می ګنټو ته لپاره خوشاله ایم کو ویم جوړو لګ یو دغه د هغه خپل غمونو نه وته مونږ لګیو لګ دمو ورکو لګ دغه نه لګرای شي انجوای کی خبره ختمه او چې کلچر خدا دې بیا خو کلچر باندې زینو تو بس تخوار په پښتون کلچر کې دادا چې تو بس تخوار یو تور سړی د کور روز یو داسې د پټو کې غانې کوي او یو سړی در اوچت شي او شل کسان داسې پټو اولی نو دا خو نشي کېدی کلچر سره خو د فلم وړو سوې مشتنه او دغې نه باوجود الله شکر دی زه خپل د فلم خبره کوم چې زما په فلم کې بے حیايي نه وي زه د دې شخص خلاف یم زما فلم کې پیور اینڈ پیور انټرټینمنټ وي که هغه اکشن وي که هغه غانې وي که رومانس هم وي نو مونږ خو صرف خلک خوشحاله وو یو دوه دوه نیمو ګنټو دپاره نو او که تاسو غواړی چې مونږ کلچر فلم جوړ کړو وروره راشه پیسې روړه چې څنګه ته وې هغه شان به زه فلم جوړ کړم پلو پټو کې په څادرو کې به ښځې پټي مونږ به ډایلاګونه وي لرې لرې به ناست هجوماتونه به وي مدرسې به وي جرګې به وي نو زه ګورم چې څوک راځي زمونږ د پښتو فلم انډسٹری پښتو لپاره ډېر کار کوي خو اکثر بیا دغه تنقید او نشانه جوړیږي تنقید خدا د دنیا ټولو کې آسان کار تنقید دی څوک چې څنګه کوي هغه تنقید کوي دا چې څوک څه کوي یا د دې مرسته کوي د دې هم دینو لګه ملاتړ شي دا خو مونږ یو ښه کار کوو دا وګوره زما دوه ویشت ورځې وشو دلته کار کوم زما رنګ وسوځېدو په دې نور کې زما سره څوک سار نه والی تر ماسخوتنه پورې ودرېږي زمونږ چې کومه روزګار دی دا خو دومره حلال کار دی زه خو په دې کې ډېر مطمئن یم خلک دې خبرې کوي نو کوي دي که نه زمونږ خو ډېر ښه کاروبار دی او ډېر الله تعالی او ډېر پکې برکت اچولی دی زمونږ ینګ کل د خیره کې میسج څه ورکول غواړي یار ینګ جنریشن د میسج دا ورکول غواړم چې جی الله تعالی ډېر په مشکله زمونږ په ملک کې امن وکړو نو خدای دې وکړي چې دا امن دغه شان برقرار وي او تاسو راځئ دا فلمونه ګورئ دا مونږ تاسو دپاره جوړو دا صرف دختر پختر نه دختر نه وران دیم چې کوم دی نو دا وطن همیشتي دې سره ګوره دو دو نیم سو خلکو رزق وابسته دی نو مونږ خو کو کار او الحمدلله اوس خو د اردو فلم هم زما الله تعالی ډېر هیټ کو ډېر مطلب خلاړو عزت پکې راکو نو ان شاء الله دوانو طرف ته به لګي اردو بم جوړو پښتو بم جوړو پنجابي بم جوړو نو تر سوچ ژوند نو لګیا به یو خو په دې کې بیا زیم چې دوی تنقید ولیکي په دې باندې په فلم باندې او خاص کر د پښتو په فلم باندې تنقید ولیکي اکید د ډانس نه بغیر خدای شي چلی نه ځکه چې خامہ خلک انجوی د پاره راځي چې انجوی وکړو چې انسان 500 سالور 300 روپے باندې ټیکټ اخلي انجوی د پاره راځي چې انجوی وکړو نو هغه سره د فلم یو ماحول جوړ شي لکه سړی چې ته لټ شي سیلتا یا بلاکوټ لا یا کشمیر ته مرګری کینې سوکرا باب وخی سوک دکړې وخی سوک مرګری ګډی کې تک تک کی دنګ تک تک کی دنګ نو خلک و تعالی مالې خو چری بری برابر هي بدغه خبر آ کم خلک چې تجدید کوي کنه او بد منی آ خلک په خپل راشه نه ګوري مطلب دا آ خلک کې کوي کم چې ګوري هغه ته پوسو کا غو چې پلانې زنده آباد ډنګلې زنده آباد ارباس ته هر سړی خپل یو عمر دی او خپل او شوکینی دا چې لکه جانداد خان شو د طارق جمال صاحب شو د ارباز صاحب شو جهانگیر صاحب شو عجب گل شو زما شو نو دا ټول 500 لرازی سره ما ډکه چې راځو ګوري نو خامخا موږ خپل دا خاص کو ټولو د عوام تم ټولو ته په مینه باندې ویو چې مطلب دا شی اوس ډیر کم شو کنه ډیر زیات کم شوی دی نو ان شاء الله موږ ویو چې دا په خبر باندې لاړ شي چې دا ملک اوس خلک ټول هم دغه آواز کې دماکه کې پلانې کې ډنګرې کې موږ ویو چې دا شی سمه دا حکومت عمران خان راغلی چې دا حکومت دله اجازه تور کی کنه نو دا خلک بلک شانتي انجوی وکي او د دې شي نه به مازه کولاو شي چې دلته یې را دالته یې را دلته یې مونږ به تر سو پر کورونو کې ناز شو کنه مثال دا شی ضرور دی چې د نشرحال کولاو کی چې نشرحال کولاو کی د فنکاران غریبانو دي د خنور کورونو نشي کولای جی لکه دا نشرحال کولاو کی د فنکاران به ځان بیګاله په بچو ته لشل لوپې وړي کنه نو دا په دنیا کې هر ټوله دنیا کې وګرځيګا دا چې مثال دا د کفار ملک یو ګرځي هم دا شی فلم شته دا چې اوس دغه سعودي عرب کې سړي ماګان کولای شي سعودي عرب هم تک ملک کولای شي دا یو انجو شی دی باقي زه د ټول لدا یم چې خپل مونږ او داس کوي دروغ مو وای د مور پلار عزت کوي د کشر مشر ادب کوي ان شاء الله تعالی په فلم باندې نه جهنم له سوک زی او نه بلړ شي الله دې غړته عزت ورکړو لاغه دی اصل کې خبردار زمونږ چې کوم کتون کې دی هغه خو بالکل دا غي خو فلمونه خوخ دی او فلمونه ګوري دا سونه فلمونه چې جوړي یو غړ غړ بجټ والے فلمونه نو داخله ګوري نو موږ جوړو کنه او چې کوم تنقید والے دی نو هغه صرف ایر کنډیشن کمرو کې ناسي او صرف تنقید کوي هي ته دا پته نه دی هغه پوسټر ګوري او جدا فلانی فلم هغه د فلانی فلم
دغه ته نه ګورو چې دا فلم څه باندې جوړ دی، د دې سبجیکټ سره د دې کہانی سره. لکه دې نه مخکې مونږ دې ته لوفری وای یو فلم جوړ کو، نو هغه زمونږ بیسک چې کوم نو هغه په آیسو باندې و. نن سبا چې کوم لعنت زمونږ په دې معاشره کې خور شوی دی، زمونږ په کلو کې، زمونږ په ښارونو کې، زمونږ په دفترو کې، زمونږ سرکاري دفترو کې، هر ځای کې دا لعنت دی. نو مونږ د هغې خلاف یو فلم جوړ کو، یعنی مونږ ته جهاد ویلی شو چې مونږ دا کوشش کوو چې یاره د دې لعنت نه دی خلق عبرت واخلي او د دې لعنت نه دی مخه واړی. نو مونږ خپل کوشش کوو او زمونږ کتونکي چې کوم دي نو مونږ یې نه خوشحاله. باقی تنقید ایئر کنډیشن کمرو والے دی یا غټ غټ افیسر دی یا دا کم چې ځان ته سوئی، نو مثلا خبره کب ته په ما تنقید کې نو تراشه نرشه ته ځان کې س جذبه پیدا کړه، تم راشه د پښتو خدمت وکړه، زه خو دغه خدمت کولی شم او دا به انشاءالله چې تر کومه جون دي نو دا به زه کومه. که دی کې ایمان وي او دی تکړه وي نو را دي شي دی دې جوړ کړي کنه. تر اوسه پورې خو دی ته یو دا دغه میلانه شو چې یاره د پښتو فلم ژبې یا د پښتو ژبې مونږ خدمت څنګه وکړو. دی ته دام پته نشته د دنیا عربونه کروڑونه روپۍ را دي د منسټری ته او هغه پیسې چې کومې دي هغه فضول خبرو باندې لګي. دی له پکار دی چې دی په هر ځای کې سینماګانې جوړ کړي، چې سینماګانې ډېرې زیاتې جوړې شي د فلم معیار به هم ډېر اوچت شي. بلکې زمونږ چې کوم فنکاران دي، کوم چې بیروزګاره دي، هغه ته به کار ملاویږي. هغه په دې باندې سنې کې ته ورله 1500 روپۍ میاشت کله ورکې او کله ورله سور کې دا بجټ راوالی. په دې باندې په هر خار کې دوه دوه درې درې سن محل جوړ کړي، نو دې خلکو ته بیا د دې خیر غوښتو او د دې درنو او د دې تحریکونو او د فضول خبرو ټیم نه هغه خپل کار کوي، نو دې له کار ورکړي. شاید صاحب تاسو ارباز صاحب، جهانگیر صاحب، عجب گل صاحب سلور وانا په یو فلم کې یو ځای راغلي. کوم فلم چې تاسو شوټینګ شروع دی، آیا سلور وانو راتګ دی فلم ته مطلب د بزنس لپاره یا د خلکو ډیمانډ یا د ډایرکټر ډیمانډ یا کہانی داسې ده؟ په دې باندې لیک تفصیل سره خبرو. اصل کې خبره دا چې دا ګورو د پښتو چې کوم سټارز دي، نو دا چې کله یو ځای کېږي نو د پبلک هم یو ډیمانډ وي. ځکه چې موږ ته خلکو وایي چې یار ته ارباز سره والی کار نه کوي یا جهانگیر سره والی کار نه کوي یا عجب گل بھائی سره والی کار نه کوي. مونږ خپلو کې ټول مونږ داسې مسلې زموږ نشته، خو بعضې فلمونه داسې چې هغه سنگل کاسټ وي، بعضې فلمونه چې هغه ډبل کاسټ وي. او چې دا کم روجان جوړ شو چې یاره یو فلم کې درې درې سلور سلور هیروګان، نو دا هم څه بده خبره نه، خو دې کې صرف د کہانۍ خبره ده چې کہانی داسې وي چې ایک د هر ایکټر چې کوم سټایل هغه سټایل کې د هغه کردار وي. دا نه چې ستا کردار کوم او ته زما کردار کې بل د بل کردار کې، نو پای باندې به دا کیسه خرابیږي. او که نه هر ایکټر په خپل خپل ځای په خپل خپل سټایل کې په خپل خپل کرکټر کې، نو انشاءالله چې دا بزنس ته پاره مخه ده، د پبلک ورسره نور هم انټرسټ پیدا کیږي، مینه پیدا کیږي. مونږ داسې اورېدلی دي په سوشل میډیا باندې، شاید تاسو ته هم پته وي ځکه تاسو هم سوشل میډیا ته خیر فارغېږئ نه، خو زیات تر دا اوازه ده چې ستاسو نه پس ستاسو اباس زوی چې کوم دی نو هغه هم فلمی انډسټری ته چې دی نو قدم دی. آیا دا خبره کم حده پورې رښتیا؟ اصل کې دا خبره داسې نه، دا خبره خو ګورو مونږ کار کوو لګیو، نو مونږ د انډسټری مستقبل ته ګورو. باقي کارونه دا د چا د پلار میراث نه دی، دې کې هر څوک راتلی شي، هر څوک کار کولی شو، خو که هغه کې فن وي، هغه زما زوی وي که د بل زوی که د بل زوی، خو دا د خپل فن دی. ځکه چې دا کار داسې دی چې دا صرف الله تعالی سره لینک دی زما په حساب، نو چې الله تعالی پکې ټیلنټ پیدا کړی، الله تعالی پې کرم کړی، نو دا څه دونه دغه خبره نه ده. زموږ مینوال زموږ کتونکو ته تاسو میسج سوار کول غواړي، د پروګرام اختتام دی، خیرې میسج سوار کول غواړي چې زم ینګ جنریشن هغه سوکړي. نو زم ینګ جنریشن د ټولو نه مخکې خو خبره ده چې تعلیم زمونږ د پښتنو کې چې کوم مثلا خبره کمې دي، نو هغه زموږ خلک تعلیم ته ډېره توجه نه کوي. حالانکه راتلونکی وخت داسې دی چې بغیر تعلیمه به سړی اړوهی سړی نه. نو د ټولو نه مخکې خبر ده چې زمونږ کوم ینګ جنریشن دي، زمونږ کوم ماشومانان دي، زمونږ کوم بچی دي، نو دوی له تعلیم ته توجه پکار ده. د دوی مور پلار لم پکار دي چې هغه په خپلو بچو باندې ښه تعلیم وکړي او ښه د هغوی
مرستو کی او بل ز گورنمنٹ تم ویما چی گورنمنٹ لا هم دا پکاری چی هغه تعلیم دومر عام کی او دومر اردان کی چی هر سړی پخپلا تعلیم کی دغه زمګ ملک تعلیم ډیر ګران خو بهر حال تعلیم ډیر ضروری دی د دینه بغیر انسان نیمګړی دی جی السلام علیکم السلام علیکم جی څنګه جی ډیر مننه جی خوشاله بادو سه زم کتون کی تاسو ته ګوري اکثر به مون باندې کتون کی دا تنقید کی چیر دی د زنانو نه انټرویانی کی او زنانه په ورکه کینی بی اډمه خور د دوایا چې نقاب کول تاسو د پاره پدې چن کې پکار دی نه ز چوس د کیمبري شیشي تراغ مخه تیرا او رسې د منبر د دین پس خود نقاب زما په خل ضرورت نشته او په سر مې روپټه ضروری دا تاسو زما هر ډراما هر فلم کې ګوره او دا چې نو دا ما سره خای فلم چې راځي او تاسو د ډبینګ ا وایس پکینی دا غي خون نیوي زګه چې تاسو هغه وایس چې کوم نه دا د فلم یو خولاوي تاسو دا وایس هم خرسي کنه تاسو په فلم کې اکټینګ نه کوئ نو وایس هم تاسو خرسي دا د الله تعالی د لوی فضل او کرم دی چې الحمدلله زما وایس هم خرسيږي ها میډم تاسو خو زما په خاطر ډیر خوشاله د پښتو په انډستری کې زبدا یو ګیله کومه زمونږ د پښتنو اداکارانو چې څومره ډېر ټیلنټډ دي کومي فیمیل چې دي هغه ته په فلم کې مین کریکټر نه ورکی کوم چې اردو سپیکر اکټرانی دي پنجابیان موږ ته وایو هغه فلم ترانه نه وځي وجه سکی دي شي چې هغه ته مین کریکټر او دوی ته مین کریکټر نه ورکی وجه سکی دي یره یی پختو کې خو زما په خیال داسې آرټیست نشتا چې هغه به مین کریکټر وکي چې سمرم دین هغه تقریبا هم دغه د امین خويندو کریکټر کی بل د ټول نه اهم خبره دا چې په فلم کې څنګه چې تاسو په تر زموږ ګران کتون کو ته هم پته رچی سندر سره پرفارمنس ډیر زیات ضروری وي دغه چې هغه د سلیما دویم دغه چې کم دی ډیماند هغه هم دغه دی کنه نو هغه زموږ پښتنو کې ډیر کم وي او بلکې ډیر زیات پښتني د سې دي چې هغه ویل نه ورزي دا که زموږ په ځان یاد کوم دا کوم غویا په مندو خويندو کې راځو او پنجابیان چې کم دي نو کم زموږ پنجاب سره تعلق لري نو ماشاءالله هغه خډان سران دي کلاسونه باکې د اخلي او دا خبره مایند کوي نه او زیات تر خلک دا اکثر مونږ ګور زیات تر خلک دا وي چې هغه ځکه سلیکشن کوي چې دا وي په دې کې فحش ډریس استعمال یې زموږ د پښتنو اداکارانه هغه اکسپټ کوي نه آیا دا کوم هدف ورده خبر نشه نه یاره جیزو یو خبرو کوم نو لکه داس خو پک خیر خبر نشته اغي د کخه پخپل خوخه باندې د پروډوسر په ډیماند باندې خوم د سسنی اغي وته غاړې یک دو زموږ پښتانه لګ په مشکله غاړې یک دی مونږه دا اکثر بار وای چی وی مونږه فن خو خو سوري د پنکار په کانو ول ډول کی مارته سړی نه وای هډول کی را باندې ګراندې زموږ دا پښتانه اوم دا اکټران خوخی اوم دا وی فلمونه ګوري ډرامې ګوري او به په زروستو په کمرس کې کنزل او د پښتو په فلم خو خاص کر تنقید کیږي تنقید وجه ز لکه صرف یو خبر په دې حق لګي کول واړم زموږ ډیر زیات موږ ز ما یو زل ټریول کو لارې کې را روانو ما او زمانه شاته یو دوه کسان ناسو غانې چې کله ولګې ده نو د موږای کې یو ډېر آرټیست او پرفارمنس یې کولو نو دی و چې علاقه زبردست شي دی لکه زموږ په پښتنو کې بدا یو سپک ټکی خامخا لازمی ویل کیږي کنه کله چې اغوی ته موقع ملاویږي اغوی سره تصویر باسي کی نیو سره غف وسرګي اغوی سره خواهش لري چې دې سره کې نه خبرې دوکم یا چی روټې کنه وسره وغیره وغیره خو چې کله بیا وته کو دې شر دې سره اوس وادو کنه نو بیا دا سر دا باندې دا خلک بس وي او بل ز بل یو خبر د سپیشلی د هاغه مرګری د کچ سنگ اوس ګوره تاسو د یو چینل سره تعلق لري د یو ډیر خو مرګرو د یو چینل سره تعلق لري نو کم اس کم لکه د چینل خلکو سره دا خبر نه خای چې هغه د یو آرټیست پسې یو پروډوسر پسې یو ډایریکټر پسې کنزل کی ما بخپل کتلو ما بخپل کتلو چې پای کې د شانتی یو کس ناستو او خبرې کول چې دا وګوره یو غانه کی جو فحش غانه ویلدا ویلدا خو فحش تا نو پاره سندرغړ پسې خبر کولې زما یو نوم په کې کړو شدې ته ګور دي دا غي ډبینګ کړو او پات شو ډایریکټرانو پروډوسران دا د لگان او دا بڑواغان دا کنزل کولې نو ما د او خندل ما وته چې ته کدا دومره غټ غټ خبر کې دا صرف د دې شیشې په وجه کې د دې شیشې نشاته تم کدوې کدې او ډبینګ مخ کې صحیح اوس کدې دي غته سه په جند جوړي نو زه بس سپیشلی اغه ورتم دا وې مکنه چې خزه دوی دغدی تاسو شي چې تاسو شي مخ ته دمر غړ غړ کنځل وکړ آیا ته دوی پیژنې د دوی ذات پیژنې د دوی بیک گراوند پیژنې چې دا کم خلک دي شو به سر خو کم سړی تعلق لري نو هغه بزن شو کوي هغه به شوی خو چې تاسو او د کیمرې مخ ته راغون خو تم خنن من مونږ هنرمندان یو تاسو کوم کې فرق نشته خو به چا په سر کنځل کول نه مخ کې سړی په خپل ګریمان کې ول ګور چې آیا زه سقوم
کتر کیمرې شاته کنه او بیا تا خبر کړو یا ته چرته مفتی وی یا مولانا وی یا چرته مولا وی یا چرته او تا دا خبر کړو یا دا کنزل په دما په پروډوسر یا زما ډایریکټر پسې کړو ما به ویرو چې اوزه سید خیر او تا په جیزه باندې وکړ ته په خپل د کیمرې د شیشي محتاج او ناستی او ته مخکې ته ویش یار ما پر راواله ما کمپیر والے یا ما باندې پروګرام کا او ته بیا کنزل کې نو تا سره رور دا نه خی په دې ته سپخ کار شوی یوازې ما ته نه ټوله د سپخ کار شوی نو آینده لپاره سوچ کوا او خیال کوا چې د سره کټ بیا ما کوا ها اخیری سوال زمنگا پختانہ پدی ډیر زیات خپدی فلمونه ډرامې دا خو جوړیږي انډی ایم جوړی هر ملکی جوړی خو زم د پختنو یو وینا ده کچری د پختو فلم نه غانه او وستی شي نو یا تاسو د سر اتفاق کوي شي نو دا خو په عوام باندې اوس د کیډ پینټ کې چغوی غانو راځي او غي اکټینګ راځي او که غانه توبه سو کنه بس په ما خو سفر نه پرزو غانه نه کوم تاسو غونه کوي خو زم کتون کې په پختو فلم باندې تنقید کینوم په دغه ډول نہ گانو د خپلو خیر خو څه خاص د غنیشته لکه سندرغاړي هم زموږ هنرمندان کې راځي خو او د کی خبره سره بزې اتفاق کوم کچره د ډریسینګ یو بوټی شاند چینج فل شای چې کی دیش بیا هغه دی دغه کی اومني زبردست خو زموږ کتونکو تم اخیری پیغام سوار کول غواړي زو همیشه لچ په کم چینل باندې انټرویو کوم نو صرف یو خبر کوم او هغه دا چې بل کنده مکنه په خپل بابا کې پروزه او د خپل مور پلار ډیر زیات قدر او عزت کوي ټول عمر به کامیاب وي لکه زما ډیر مننه جنتا سي مستانه پښتنه دا کوله چې دا فلم کې کتون کې زیات تر تعلیم یافته یا کو بی تعلیم وي ګور تعلیم یافته پکې خ ډیر دي فلم ته مطلب ټول زمونږ پښتانه سدونه جاهل نه دي شکر دی هر چا کې خوشور شته دی خو تعلیم شته دی الله ولا ډیره پوی اور کړی دا مطلب پښتنو د غیرت او د پښتو مثالونه په دنیا کې کیږي خو مطلب بعض خلک تنقید کوي نو پاره په حساب مونږ هم نه پویږو لکه مطلب هغه خدا سے ځان غنی چې بس پاغه مانی د جنت زیر راغلی دی بس هم دا جنتی دی ها نور هغه خپل ماحول ته نو کو چې تا په کور کې ډیش لګولې دی کیبل دی لګولې دی ما شومان سره داغه دی موبایلونه دی پاغه مانی یوټیوب دی فیسبوک دی هر بلا په ګوري هغه مانی سو تنقید نه کوي خو کوم چې ته غانه په سیډی کې را لالا او ته به و شو لا کنه په دنیا ورانی کې بس بل ورځ بدلته بس قیمت شروع کی گا نا کہ اب فلم کے ندا فلم دا منگ چکم ٹھیلی فلموں نے جوڑو دا ڈرامی نے دی یو سلور سکرین والا فلم دے یو مطلب زمون ٹھیلی فلم دے پر ٹھیلی فلم کی عمدہ گانا مانا چنئی نو غم سوک نہ گوری ہاں کپ دے غڑ سکرین والا فلم کی جو گانا نہیں بہم سوک نہ گوری کہ دا ڈزی ڈوزی پہ کہ نہیں وہ زمون پہ کم دغه د پښتنو خدای په یا په پوله لاندې وتی او یا په عزت لاندې وتی هم دغه چیز دی نور که په انګریزي فلمونو کې کو څوک ډزې کوي او کو څوک دنیا ورانی هغه خو په مینه ګور یار وای کوم خسته فلم یې جوړ کړی او که زموږ هغه کې چاته چا ډز وکړو یا غانه وکړلا و یار ودا خدای بس تبای کړی دا ټول جهانمین دی بس ولا نه پویږو بس غربینو زیات تر خلک دا خبره کی چې دا فلم زیات تر کتون کې جگم دین دا یا رشکډری وران دی یا سوزکی ډری وران دی او یا چرسیان دی لکه زیات تر خلک دا خبره کی موږ اورو نو آیا دا خبره کم حد پورې صحیح ده نه نه چرسیان نه دی خو پویا خلک دی مطلب دا ګوره چته یو ملګری نیم پکې چرسی نو دا ګوره بار کور کې سوک نسوار کې سوک سیګریټس کې سوک چرس کې کنه دا خونه چې فلم له سوک دی هغه کې په زرګا او خلک کې ګوري نو دا ټول چرسې دي نه دا ګور هغه ګوري چې هغه زیر مونږ دی پښتنو ډایرکټرانو اکټرانو رائټرانو څه کړی دي چې هر مونږ وګورو نو ان شاء الله دا چې کہانی نه پکې شته دي چې هغه ته خو فائدہ لی خو عبرت دی لی خو بعضی دا چې کومه د تواب صاحب خبره چې سوک نه ګوري سلیم الله نه جو مړ وي دا ګوره وشتر ګوري یا چې ته ټیلر وګوري او دا خو مړ وي دا سي دی او دا غد نو وس نو مطلب ټول فلمونه چرسی نه ګوري عجب ګل صاحب زتا ستا په پروګرام کې هر کړي ډیر مننه ډیر شکریا عجب ګل صاحب دار ته وای چې جون موسم تیری ساخلو تیریږي خدای ډیر خدای ماشاءالله ولی چې دا یو ځل دی بیا به کې چانس نشته د زندگی ډیرو شیانو کې چانسونه نشته خو خپل زندگی کې چانس نشته
یعنی بس دا یو زل دا بس یو زل لاړه بیا لاړه نو مونږ دا کوشش کوو چې په ښه طریقه تیره شي په مینه تیره شي په سوله تیره شي او بس مونږ نه څوک خفه نشي په کردارونو کې زما کوشش دای چې کردارونه خو شي او عام زندگی کې زما دا کوشش چې خلق د خپلې مینې اظهار چې کوم دی هغه کې مونږ نه څه ګیله ونه کی څه کمی ونه کی ګرانو کتونکو عجب ګل صاحب چې کم دی نو ډیر خوددار حساس او د قلار خوې سختن عجب ګل صاحب چې کم دی نو د دې تعریف زه هر څنګه په زړه راښکون کې لبزونو کوم نو ګمان مې نشي چې زه به حق ادا کوم د ډیرو مرحلو نه راتیر عجب ګل صاحب چې د منزل په بام ولاړ دی خو بیا هم دغه سفر جاری ساتي د پښتنو ژبې دپاره د پښتو فلم انډسټری دپاره ډیر څه کی الله دې ورله نور هم توان ورکی ځکه چې داسې قسم خوددار اداکاران د فلمی انډسټری ته ډیر موده پس ملاویږي عجب ګل صاحب مونږ د فلمی زندگی په حواله خبرې کوم ستاسو د فلمی زندگی حواله څنګه تیریږي جون موده دغه څنګه تیریږي فلم زما د تقریبا څه د 1900 او یو کم نوینا کنه 1989 زما اول فلم د سن هغه نه بعد بیا زما دا شو بزنس پروفیشنل د سینما سکرین چې کم دی زما مسلسل روان دی ورسره آن اینڈ آف کله کم کله زیات کله نه کله ہاں او هغه کې بس زما خپل سو خبرې دي زما ذاتی ذهني نو هغه ته زیات ترجیح ورکوم په هغه کې بیا که بعضی ډایرکټرانی هغه ایکسپټ کی او بعضی چې هغه نه ایکسپټ کوي نو بس بیا هغه آن اینڈ آف یعنی کم زیات هغه رواني او بے یعنی غیر فلمی ژوند چې زما کم دی هغه نو عام ژوند دی زما څنګه چې دی یو عام کسی او دی یو عام دوستی بس دوست مې يم او سبو ها عجب ګل صاحب زمونږ یو پښتنه تاسو نه بل هم دا تاسو ډیر زیات د پښتو په فلمونو کې ډیر زیات کم راځي وجه ولې چې هغه کې زما د خوخي ډایرکټران نشته دی او که یو دی نو بس دا هر فلم کې زرا زما هغه شاید عثمان دی تاسو زما د خبرې نه مخکې چې په دغه ټاپک باندې سره خبره شړله ما داسې تاسو سره بره پښتنم پدې کولې چې په حال کې په اوسې نیو ټیم کې ستاسو په نظر کې خړ ډایرکټر کم یو دی شاید عثمان دی کې څه شک نشته دا غي ریزن ده دی یعنی کار خو زه ټولو سره کوم ارباز صاحب سره کوم نور ډایرکټرانو سره هم کړی دی خو شاید عثمان صاحب سره یو خاص انټیمیشن دی زما یو خپل یو روحاني تعلق دی یعنی زه هغه سره دا ضرور مطمئن یم چې ما ته هغه کوم سبجیکټ اورولې دی بس هغه کوي بیا زما هغه بوج کوش نور ډایرکټرانو سره زه برډن دی زما دماغ باندې بوجي څه خبرې دی کوي نه کوي کم کوي زیات کوي څوک بورله شاته نستن لګي څوک بورله غوږ کې ستن لګي خودی ډایرکټر کې شاید عثمان صاحب کې دا شی نه نشته بس د سر چې کم شی اور ډیسایډ شو هغه به ډیسایډ شو زما بهترین فلمونه ټول هم د سره دي بیا دویم درې مغه خبره ده چې زما د پښتو فلمونو هغه ایکسپټ د ایکسپټنس معیار چې کم وو کنه یعنی زبنه نه پوهېدم چې پبلیک څه غواړي لګیا ده پبلک بکلا پرسنٹیج ہائی کب ہے کلب ہے کم کو خوچا کم رننگ سپر سٹار زدا رننگ سپر سٹار سرا زما کمپیرزن دا پبلک پا ذہن کے ڈیر جنجالی شانت ہو دا واحد ڈائریکٹر دے چا دا آغا جنجال کلیئر کا دخل کو دا ذہن نا او واضح کردارون پا ما باندے اکڑل آغا وضاحت چکمو دا کردارون پا شکل کیا دا سکرین پا شکل کی دا دپ وجہ دا دپ برکت اکلیئر شو نو زما نزدیک زد خپلو د خپل استاد ممتاز علی خان نه بعد چاله پزړه کی هغه زی ور کوم نو هغه بیا شاید عثمان صاحب ها د فلم انډستری کې چې کم دی نن سبا دوا کس ادا سیدی چې هغه ډېر په اصول باندې چلیږي ډېر سخت پای کې خو یو تاسو او یو شاید عثمان صاحب آیا شاید عثمان صاحب چې کړه ډایرکشن تر هغه نو تاسو اصول زده کړل کنه مخ کې نه اصول پسندو زه خو دې زده کړ کوم دا خو بخه خبره ده دا غي وجه دا ده چې ډایرکټر په خپل ځای یو درون شخصي او دا غي خپل طاقت دي خپل کار
او زو امید دام کوم چې اغم انسان دی ظاهر دی او سخو باغم سګوري زمانه علاوه داغه یو مشاهده خوبی کنه د سوسائٹی کے اوور ہال پ محفل کے پ دوستانوں کے پرشتوں کے بیا د سکرین پ حوالہ ظاہر دا ڈائریکٹر چی کمی او بیا دسی نازک ڈائریکٹر چی اگر پ سینٹیمنٹس کے لوبے کئی سینٹیمنٹس خل کو تلک واضح حکم آگا دوستان دے چاہی سینٹیمنٹس آگا سبجیکٹ سی آگا سینو نہیں چپ کم کے تجاڑے چپ کم کے ستا زڑ گرپ کئی او هغه تا کې نه چې تا فلم ته مجبور کی چې ته فلم وګوره نو عام دې سړی کې یو خاص انګ دی هغه یو اهنګ دی د کې کنه نو زما خیال دی چې منګ دواړو یو بل نه زده کړه کړی دا یو بل نه عجب ګل صاحب را روان دا ور د فلمي انډستری زوال طرف ته روان دی او اوروچ طرف ته بیا به زه هم کده چې ډایرکټران منګ سره ای او خکارو او دا منګ بیا یو کمبینیشن وو نو امید دے چ سنگا دی ڈائریکٹر عثمان سے شاید عثمان دا ریوائیو کو یعنی دے اقرار نہ بعد دا ریوائیول شوے دے بیا زخمونا بیا نور دا سی فلمونا آخری دا دے تا بدماشی ہوئی نو نمونا بے شک دا رنگ دی خلق با گمان کئی چیر دا نم دا سنگا دا نا دا دی فلم دن نا سبجیکٹ بیا بدل دے دا کمال خودے کنا ولی چې پبلک به په یو شی اٹریکټ کې دا د 500 کالو بیماری دا په یو ورځ نه خکېږي نو نوم هم دا ساتو دن به پکې مونږ دوایي بل ورکو یعنی لیبل به بدای خود دن نه د دوایي تاثیر به بدلی نو زما خیال دی چې ان شاء الله ریوایول خوشوي دی او غا کریډیټ هم د ته زی مبارکي دی د ته زما د زړه نه او ان شاء الله لذیذ کدسی کمبینیشن زمونږ وو ان شاء الله نو نور به خکېږو ها یو پښتنه چې کوم دنو زستا سونم کوم ارباز صاحب نم شاهد صاحب نم جهانگیر صاحب نم په فلمي انډستری کې تاسو سلور هنرمندان چې کوم دنو راج کوي جون کوي او مرشتا مر حق دي کپل فرس اوم دا هنرمندان خدای مکا د فلمي انډستری نه لاړل نو په بیک گراوند کې هم ته داسه سحکار نه پراتلم کې دور نو ایا تاسو بزان پسې په بیک گراوند کې داسې هنرمندان نامه ته کړی دي یا هغه ته موقع ورکوي یا نه ګوري جی دا خو انټایرلی پروډکشن کمپنی چې کوم ده کپدی کې ډایرکټر هم ډیر باوند دی که زه ویم که ډایرکټر دا کار کوي شي کنه کول خو داغه په کار دی چې هغه یو کې ولې چې دا داغه پروګریټیو دی داغه حق دی هغه سردا پاور شته چې هغه یو ایکټر ان کې یو اوټ کی کنه وی امرا ولی یعنی ډایرکټرانو د توتیانو نم کار غسته دي په توتیانو فلمونه جوړ شي په مارانو جوړ شي دي په بيزوګانو جوړ شي دي هغه کې به انسان نو د دې مطلب دی چې د دې پښا باندې او خسړی سوچو نو هغه هم دا ډایرکټر دی نو زه دا ویم ک ډایرکټر للک شان دي ټیم کې یو پرابلم راغلی دی چې سینما شاته نه ډیکټیشن کوي لګیا دا چې سینما کله نه ډایرکټر ٹارچر کڑے دے ڈکٹیٹ کڑے دے زور راور کڑے دے شاتا نہ کرنے چھنا تب دا دے سکے دا بد سکے آغا ٹائم بیا ڈائریکٹر مجبور شی زب دا گلہ لگ دے سنما نہ کوم دا ستا سو دا سوال چھ دے دا دے دا بد گلی پا صورت کے زب سنما تا دا آڑوم او زب دا سنما مالکانو تا داویم چھ پلیز کتا سو خفل مغواڑی نو کل کل دی, دی زڑو کسانو سر یو دانا نوے کس ضرور پکرا والی چام راشی اغم خپل کارو کی دانا ز زکویم جی یو کس ہی کن چپ کی راشی خپل کارو کی زمنگ و داغی کمبینیشن بھائی اوشی و داغی نبات بخشی ان شاء اللہ اجبول صاحب اخیرے کی زمون ینگ کل چے کم دے ینگ جنریشن ہاوی تا سو سب میسیج و سب پیغام ورکو آغا دوم رو خیار دے چا غیب کے دے چا مالا میسیج رائے نا تاسو تا چا گورو تاسو تا ستاسو منوالی نا گو چا ستاسو دا خلی نوالی نو دیر خوان بو کی زیم چا ستاسو پا خپل جب باندے پا خپل خلا باندے ہاگوی تا دزرن یو میسیج ورکے چا ہاگوی پا غیب باندے عملو کی زویم فلم قتل مپرے دی بد فلم قتل پرے دی صرف فلم کی تخصیص ہو گئی تفریق ہو گئی چې دا فلم خدے دا بد دے د دې ډایریکټر دا او د دې پشا دا کریډټس دي دا قتل پکار دی او د دې ډایریکټر دا د دې پشا دا بد کریډټس دي دا نه دی قتل پکار دا دې چې په یو چوکا باندې خر او وسو کچر او میخ او سنډا روان کړي کنه زمنګ پبلک دې ته زما صرف دومره گزارش دی چې دې دې لک فرق وکي خ فلم پسې شاته خیو ډایریکټر دی داغه فلم دی همیشه او قتل شي او بد فلم پسی ہمیشہ یو بد ذہن یا یو پورا بد ٹیمی دا ریجیکٹ کئی
دا چې تاسو ریجیکټ کوئ نو د ښو د بد فرق به خپله ښکاره شي. بیا به همیشه تاسو د ښو فلمونو انتظار کوي او ټیمونه به تاسو له بیا همیشه ښه فلمونه جوړوي. دا تاسو چې کله بد فلم هیټ کوي کنه دا هغه ښه ډایرکټر ته او هغه ښه ټیم دپاره یو عذاب جوړ شي. پلیز دا مه کوئ. مننه جی، ډیره شکریہ جی. وعلیکم السلام. مہک جی، آپ کا پورا نام؟ مہک نور. مہک نور، اچھا آپ پشتو فلموں میں کام کرتے ہو، کیا محسوس کر رہے ہیں؟ پشتو مووی میں نے اسٹارٹ کی ہے، بہت اچھا لگا، اردو موویز بھی کی لیکن جو پشتو میں علیحدہ ہی مزہ ہے. میں ہر سال بڑی عید پہ چھوٹی عید پہ پشتو مووی ضرور کرتی ہوں کیونکہ اس میں میری بڑی دلچسپی ہو گئی ہے، اس لیے پھر میں یہ مووی نہیں چھوڑتی. اچھا آپ جس جگہ پہ کھڑی ہو، اس کا نام بالا کوٹ ہے، جس فلم میں آپ کام کر رہی ہو اس کا نام؟ اس کا نام ذرا پشتو میں تھوڑا سا مشکل. کیا نام ہے؟ بدماشان. ہاں بالکل، کیونکہ میں پشتو اتنی ابھی سمجھ نہیں آتی اس لیے. اچھا مہک جی، پشتو فلموں میں کام کر کے اور اردو فلم میں، مطلب اردو کی کتنی فلمیں کی ہے، پنجابی کی اور پشتو کی کتنی؟ ایسا ہے کہ بیسیکلی میں تھیٹر کرتی ہوں، تھیٹر پلے کرتی ہوں اور پشتو فلم میری فیوریٹ ہے، اس کے لیے میں اپنا تھیٹر بھی چھوڑ دیتی ہوں. اردو فلم میں نے 3-4 کی ہیں اور پنجابی موویز بھی اتنی ہی تقریباً، اور یہ میری 11th-12th مووی ہے. اچھا اس میں سب سے متاثر کون سی فلم سے؟ میری 2-3 بہت ہٹ مووی ہوئی ہیں، جس طرح کشر خان لوفر دے، مونگالا یو فران یو، یہ جو ابھی اسٹارٹ ہونی ہے، اور دے تلوفری وائی میری مووی بہت اچھی گئی تھی، اور امید کرتی ہوں کہ یہ جو مووی میری دونوں لگیں گی یہ انشاءاللہ ان کا بھی ریکارڈ توڑیں گی. اچھا پشتو میں کون سا اداکار ہے، کون سا ہیرو ہے جس سے آپ متاثر؟ یہ تو اب لڑائی والی بات کر رہے ہیں. نہیں لڑائی والی نہیں، جو دل میں. میں نے ماشاء اللہ سب کے ساتھ کام کیا ہے، جنگیر صاحب ہیں، ارباز صاحب ہیں، شاہد خان صاحب ہیں، عجب گل صاحب ہیں. جنگیر صاحب کے ساتھ ابھی پیئر تو میں نے نہیں کیا، لیکن ویسے سین وغیرہ ہیں، لیکن شاہد صاحب کے ساتھ میں نے بہت کام کیے. اچھا میرے سوال کا جواب نہیں دے، پھر بھی آپ ہیرو کی لڑائی والی بات ہے. یہ لڑائی والی. اچھا ہمارے پشت ایسی میں بات بولوں گی تو میں نے تو سب کے ساتھ کام کرنا ہے، تو مجھے میں اگر خود اچھا کروں گی تو دوسرا انسان بھی تو اچھا ہوگا، تو میں اس کو برا کیسے کہہ سکتی. اچھا ہمارے پشتو انڈسٹری میں بہت سے اداکارائیں ہیں جو اس میں ٹیلنٹ ہے، موجود ہے، لیکن اس کو پھر بھی فلم میں مین ہیروئن کا کریکٹر نہیں دیتے جیسے آپ اردو اسپیکر والے کو دیتے، مطلب پنجابی اردو. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ بیسیکلی یہ ہے کہ انسان کو خود اچھا ہونا چاہیے، دوسرا خود اچھا ہو جائے گا. ایسا ہے کہ میں کسی کی بات نہیں کرتی ہوں، نہ میں کسی کی برائی کرتی ہوں، مجھے یہ پتہ ہے کہ میں خود اچھی ہوں، میں دوسروں کو بھی اچھا کر لوں گی. تو اسی طرح میں اوورآل کی بات کر رہا ہوں، مسٹیک ہو جاتی ہیں لیکن میں بھی نہیں، یہ لڑائی والی بات ہے. اچھا اچھا ایک بات اور ہے، مطلب جو میں نے پشتو کی جو ہیروئن ہے ان کی ویڈیو میں نے سوشل میڈیا پر دیکھی ہے، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جتنا بھی اردو اسپیکر پنجابی اردو جتنا بھی ہیروئن ہے وہ اس لیے ان کو مین کریکٹر کے لیے سلیکشن کرتے کہ وہ ڈریسز ایسے استعمال کرتے کہ اس کو ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے. کیا یہ بات سچ ہے؟ یہ بات سچ ہے بھی، لیکن میں نے آج تک اس طرح ڈریس نہیں پہنا. ایک بارش کا گانا میں نے زندگی میں پہلی دفعہ کیا تھا، آخری اور پہلی دفعہ میں نے کبھی اس ٹائپ کی ڈریسنگ. آپ دیکھیں گے جتنی بھی پشتو فلم پوری بازو ہوتی ہیں، بین گلا ہوتا ہے میرا، اور میرے خیال میں اللہ پاک مجھے اسی میں عزت دے رہا ہے، اور مجھے ضرورت نہیں گندا ڈریس پہننے کی. اچھا جی، جو ہمارے ناظرین ہیں پشتو، ان کو میسج کیا دینا؟ ان کو میں یہ میسج دوں گی کہ سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ کہ آپ مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں، میری موویز کو پسند کرتے ہیں، اور آنے والی موویز کو بھی ضرور پسند کیجیے گا. ابھی جو میری مونگالو فران یو مووی لگ رہی ہے، اور یہ جو بھی نام ہے، یہ آپ لوگ لازمی دیکھیں. میں آپ کی شکر گزار ہوں، آپ لوگوں نے مجھے اتنی عزت دی، تھینک یو. زمان مجھے مظفر خان دے، اور بس لگیو دا فلم جوڑو دا اختر دا پارا، بدماشانو سرا مچیڑا، بدماشانو سرا دا با پسابرینا سینما و پشما سینما لگی اختر کی، او کراچی کی با افشا سینما لگی. خجی خا تاسو خو ماشاءاللہ فدی فلم کے سلور هنرمندان را یوزے کری دی، مونږ سسن پړم بی په دغه باندې لګ تفصیل خبره غواړو چې آیا د دې سلور وانو شراکت فدی فلم کې دا غي موجودگی دا غي وجہ سدا؟ اصل کې دا سکرپټ دا سی چیری کی زموں تدا سلو روانو ضرورت ہوں لگا کہانی دے سے لے کر شو وجہ کہ ارباز صاحب شو، عجب گل شو، شاہد شو، جہانگیر شو، دو دا پارا کریکٹر لے کر شو و حق سکرپٹ ہو او ہمیشہ دری روگان ہر ٹائم راضی نو بدے دلم بگے بس سلو رو اگشتر مگے جے خشے جوڑ شی. ہاں جی دا خبر ہے.
مظفر صاحب زمونږ اکثر کتونکي مونږ کمنټس ګورو دا ګیله کوي چې ام نقص سلور اداکاران دي دا چلیږي د دې سره په بیک سایډ باندې داسې نور هنرمندان راوینستل ځکه که خدا نه خواسته دا هنرمندان د دې انډسټری نه لاړل نو بیا خو به انډسټري چې دی زوال طرف ته روانې آیا د هغې د بیک اپ ساتلو لپاره تاسو داسې څه هنرمندان ساتلي دي چې انشاءالله په را روان وخت کې زموږ چې دا انډسټري ژوندی وي او قایم وي اصل کې مونږ چې کله سټارټ کې راغو نو هغه ټایم د بدر منیر صاحب دا صفخان صاحب او نعمت صاحب دورو نو خلکو ویل چې دی ولاړه د پښتو فلمونه باړو جوړیږي نه نو مطلب دار چې هغه راغل لامړل ارباز او شاهد او جهانگیر مظفر صاحب کله چې بدر صاحب او اسف صاحب دیونه دی ځان سره په سایډ باندې څنګه چې ارباز صاحب شو داسې د نور اداکاران ببرک صاحب دوی ځان سره چلولو نو هغه خو لاړه نو اوس په دې ټیم کې هغه ژوند دی چلیږي نو موږ هم د قوای زمونږ کتونکو هم د قوای چې یاره سونه پروډوسران دي سونه د سینما مالکان دي دوی د دې سره خامخا څوک نه څوک ساتي آیا نیو ټیلنټ د تاسو مقاول نه ورکوي نو نوی ټیلنټ اوس مین خبره ده د بزنس تو لیاقت فلم جوړ کړو ګولې جانا خا هاي بجټ فلم او ډیټ فلاپ شو هم نوی هیرو پکې او هم دا نوی کاسټونه چلو خا به خام خو ورسره کسان ساتو لکه ببرک بم ساتلو دلبرم ساتلو د ټي وی ډیر آرټسټان مونږ راوستل لکه رشید ناز د مونږ یو فلم کې چانس ورکو بیا داسې ناصر واغ واغ شواجی نادر یو فلم کې واغشتو نو خامخا ورسره به دا ستاسو خبره به ذهن کې نورم ساتو خامخا به بره چانس ورکو نور نوی نوی لکانو ته خو دې زړو سره به خامخا چلو نو الله به خلک الله بچي او داسې جهانگیر خان د پښتو فلم کې ډېره اضافه کړې ده او همیشه د خپل کردار سره انصاف کړی دی او نه خیریدونکي کردارونه هم کړی دي خو بیا زمونږ د پښتنو ګیله د جهانگیر صاحب نه ده چې جهانگیر صاحب د وخت او د حالاتو نمائندگی نه ده کړې جهانگیر صاحب په پروګرام کې د ته هرکلی ویم او داسې چې مووی نو په دې باندې لږ تفصیلا خبرې تاسو زموږ کتونکو سره وکړي جی بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم کومې خبرې تاسو کې خلک ما کردار نه کړی او خلک مانه ګیله کوي نو زه نه پوهېږم مطلب نن سبا که تاسو دې موبایل باندې وګورئ په دې نیټ باندې وګورئ دې ټیک ټاک ته وګورئ نو زما په خیال زه خو به تاسو ته یو عام غونده کې انسان ښکاره شمه شره دی خو هیڅ هم نه کوي غریب کوم چې هغه کوي او هغه خلک یې کوي د چا چې دا روزګار نه دی د چا چې دا کار نه دی پاتې شو معیار او کیریکټر یا کلچر خبره موږ ته اکثر خلک کوي چې دا کلچر داسې دی او کلچر داسې دی نو موږ دا چرم نه دی ویلي چې موږ پښتو کلچر باندې فلم سازو زمنګ د یوسف خان شیروانو نه واخلې ترنن تاریخ پوری د پښتو فلمونو سمره پوسټر دي ټوله را واخلې ټوله پبلسټي را واخلې باغې کې چرتم د لاین منګ نه دی لیکلې چې پښتو کلچر مووی د پښتو د کلچر فلم نه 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 منګ لیکو د پښتو جبې فلم نو منګ او پښتو جبې کې فلم سازو د پښتو کلچر باندې نه سازو په پښتو کلچر باندې ډاکومېنټري سازې دي شي خو فلم به نشي سازې دي فلم یو کمرشل شې ده لکه سټیج شو ټلویزیون شو ریډیو شو فلم شو مطلب دا کلچر چیزونه دي دا مطلب دې ته دا سو ایجوکیشن د پاره ویلې شي انفارمیشن هم ویلې شي دا جنرال نالج هم ویلې شي او بل مونږ چې سکو نو دا مونږ سه خوب نه نو چې مونږ بیګا شپې خوب لیدو مونږ په دولي د لوسار را پاج مونږ باغې باندې فلم ساز کو نه نه دا سي چیرې نه دا دا سچ چې مونږ وایو یا سمنګ خایو دا ټول زمونږ په معاشره کې کیږي دا ټول زمونږ په معاشره کې کیږي ویلې کیږي مطلب دشمنه ترپګنه دا کم ځګی نشته مطلب زستا سره د پوس کوم چې اکم کله لري خاري خو پرې دی کم کله لري په کم کړي کې به دوه کسانو دشمنی نه په پښتنو کې یا د پښتنو نه بهر هم چې سم دي خو زه بس په ځلي خبرو کوم د پښتنو زمونږ داسې کم کله لري چې بای کی دشمنی نشته مطلب توبه خدای مونږ داسې واقع مورو په خپل د خیبر پښتونخوا کې چې پزمکه باندې دومره کسانو وشتل او بیګونه وشتل ازمه کومل ته پرته ده خو نسلونه پې تباشو مونږ په دې فلمونه جوړو اوس کدا په تاسو باندې بدل لګي او یا تاسو دا د کلچر نه بهر خبره ښکاري نو په دې کې زما څه ګناه نشته زه خو هغه کوم چې څه حقیقت دی جهانگیر صاحب ټیکنالوژي رااله لکه په ټیکنالوژي کې هر څه د ایډیټران هم بدل شول 4K ریزلټ هم راغی د پخوانه تر اوس چې کم دین او ریزلټ ډیر زیات ښه اسانتیا هم ډیره خراله خو زموږ د لیکوال سوچ بدل نشي هم د که خوایو کرنجی هغه تاسو شروع کې خبرو کې چې جهانگیر خان باندې الزام دی
اصل کې جانگیر خان جی کوم ورکړه دا د الله تعالی طرفه ده کنه نو دا هر شی ذمہ وار جانگیر خان نه ده مطلب دې دا جانگیر خان خو ډیر رست مرحله کې راځي دا شروع کې ډیر دبره نه مطلب څنګه تاسو ویل چې زموږ لیکوال بدل نشو نو حقیقت دا ده چې دنیا په سم باندې وسلی کی او زموږ لیکوال ماغه دښمنۍ لیکي او ماغه په پټی جګړه او په کور جګړه د دغې نه نوځي نو ما یو ورځ بلکې خندل ملیار زه که یو چینج سکرپټ لیکم نو بچی لیکم مطلب زه په ایجوکیشن باندې یو سکرپټ لیکم نو زما په فلم انډسٹری کې بخنه غواړم ما سره څوک داسې رایټر نشته چې هغه ما زما یو ماشوم سټوډنټ چې کوم دی زما د فلم کردار د یو ماشوم سټوډنټ هغه د یو نرسری نه واخلي او تر یو ماسترس پورې بوزي چې د پریپ نه د نرسری نه واخله تر ماسترس پورې د کومو کومو مرحلو نه تیریږي څه څه سبجیکټ سي څه د هغه کورس سي څه د هغه د مطلب څه به ورته ووایو چې مینرزم یا د هغه څه کلاسیز یا څه د هغې دا ټول یو ایجوکیشن دی که نه نو موږ سره چې څومره رایټران دي په فلم انډسٹری کې هغه زما په خیال دغه ماسترس ته یو هم نه دی رسېدلی نو ما نه دی خیال چې هغه به رسېدلی یا به هغه ولیکي په دې باندې سه ښه جهانگیر صاحب پر حال چې کم فلمونه جوړیږي آیا داس انکم کوي انکم جی بس دا په توکل شو مطلب موږ خلک وایو چې جی سلیما له اوس خلک ناراضي او سلیما پبلک پاتې نه شو سلیما وسوک نه ګوري دا غلطه خبره ده تاسو چیرې پنجاب ته راشي د اسلام آباد ته راشي پینډې اسلام آباد ته راشي جمعه هفته اتوار دا درې ورځې ټولې سلیماګانې داسې ډکې او ټول د خیبر پختونخوا نه خلک راځي پښتانه راځي فلمونه ګوري سلیما بدې دل پکار دي فلم بل دل پکار دی زمګ د پښتو فلم تر اوسه پورې بدل نشو تاسو خبره زمګ سلیما تر اوسه پورې بدل نشو او ما کندری پرتی دی با کندرو کې منګه فلمونه چلو دا غینه باوجود هم الله شکر دی چې خلک راځي او ګوره او اوس تقریبا اختر په اختر فلم پاتې شو مطلب ورکوټ اختر او غټ اختر فلم جوړیږي باقی خو تقریبا منځ کې اوس فلم نه جوړیږي جنگی صاحب یو ښه اداکار هغه که بل پرز ډایرکشن کوي نو آیا زه مچې د اداکار او ډایرکشن د اداکارې باندې سو اثر نه پری بس موږ ته اشاره نه کوو واسه جنرال خبره کوو دا دواړه بیل بیل فیلډ دي جی اداکاری یو بیل فیلډ دی ډایرکشن یو بیل فیلډ دی مطلب په ایکټینګ کې ایکسپریشن دی یا ادایګی دا او په ډایرکشن کې اینګل دی کنه نو یو ویکټر له دواړه شیدونه ورشي یو ډایرکټر له دواړه شیدونه نشي ورتله خو یو ویکټر له دواړه شیدونه ورتله شي خو بیا هم دا غیر باوجود هم هغه چا شاعر ډیره ښکلې خبره لیکلې وه چې هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه نو بس هر سړی خپل خپل جاب کوي هغه بهتر کوي جهانگیر صاحب زه په خپل بچپن کې ستاسو ډرامې مونږ کتلې او ډیر به مونږ اورېدل لکه ستاسو پای ټایم کې به خلک ډرامو له ملیونو په کیلومیټرو فاصلې به خلک راتلل چیرې جهانگیر صاحب ډرامه راغلی ده تاسو به خلکو ډیر زیات خوښولې مثال که تو بر تاسو په خوا 100% خلکو خوښولې اوس 50% آیا وجه څه کیدی شي سر لکه فلم ډرامه څه وجه کیدی شي اصل کې ټول خلک په خپل اکټران شو ټول خلک په خپل سپ سکرین راتلل شروع شو مزکه به کې زما ویور کم شو خو خدای مې کړ خدای مې کړ توبه خدای توبه خدای نه نه الله شکر دی تر نه پوری زما په ویورز کې کم نه دی راغله مطلب یو یا دوه کسان کا زما خلاف تھی نو اغم ازما خلاف کې دل داغي د پاره یو پبلسټی دا جی جی پدا داغي د پاره او یو ګټه دا یو سن یو سلسله روانه شي داغي د پاره چې لکه دا غسړې جانګیر په جبد وای یعنی ما دا غریب سکړی دی یا ما چا سره ثبت کړی دی پاتې شو د ویورشپ خبره نو مخ یو ما ټي وی کار کولو ما د ټلویزیون په پالیسي باندې باندې چلی دم هغه حساب باندې مونږ بیا سټیج بم کولو هغه یو بیل یو پالیسي وا بیا د کمرشل تھیټر بیل یو پالیسي وا د فلم یو بیل پالیسي ده هر شیز په خپل خپل ځی باندې بیل بیل دی زوم یو کاشي ما ما دا ټول مرحله ته کړی دی خو ټول خلک هغه مرحله نه یادې کوم چې ما سم کارونه کړی اخ کارونه کړی یا اصلاحي کارونه کړی یا د ایجوکیشن د بار کړی یا د بهتري د بار یا خ ډرامه کړی دا اسوګ نه یادې کنه بدغه یو شعرونی وو او نو باغی کې مطلب زه دا یم چې خپل خپل کار کوم دا ارزي خپل خپل حساب باندې جهانگیر صاحب یو پښتنه بل کو بخنه غواړو دا به تاسو پلیز مایند کوم نه مونږ وینو ګور اورې دریم دی یوسف جان یوسف جان خاص کر لکتا سو دا سلور خود ټاپ هنرمندانی عجب گل صاحب شو شاهد صاحب شو ارباز صاحب شو زه حیران پدی ما چی یوسف جان صاحب کله راغلی دی نو هغه دا درې فریخی دی تاسو ټارګټ کړی جهانگیر صاحب آیا یوسف جان صاحب
ځان پبلیسټی کوله ستاسو پبلیسټی کوله آیا تاسو کې داسې غلطي و چې هغه صرف تاسو ټارګیټ کړی وې وجه هغه ته د پیسو خزانه یو زخ کاری دم نن لاشې تاسو یوسف خان حال وګورئ دا یوسف جان دی که څه دی کنه د نن نه لس کاله مخکې دی وګورئ او اوس یې وګورئ تاسو کې یو فرق هغه صفا به تاسو ته ښکاري چې دی لس کاله مخکې سو او نن څه دی هغه وخت دی داسې ولی او نن دی داسې ولی دی نو دا هغه ته هم پته ټولې دنیا ته پته چې دی نن ولی داسې دی زموږ کتونکي کم ینګ جنریشن دی هغوی ته میسج څه ورکول غواړي څنګه کم ینګ جنریشن دی هغوی ته میسج څه ورکول دا وخت خدای شکر دی زه خو یو ان پڑھ انسان یم سکول ته نه متره او ماشاءالله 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 زمونږ ینګ جنریشن چې څومره دی یوت چې زمونږ څومره دی دا وخت هغه ډیر زیات خوار دی ډیر زیات علم دی هغه سره مطلب زمونږ نه زیات عالمان دی د علم په حساب باندې د تعلیم په حساب باندې په هر حساب باندې موږ نه مخ کی دی خو بیا هم مطلب دومره احتیاط دی کوي چې اغي سه حرکت هم کوي نو هغه حرکت صرف د اغي د ذات د پاره نه وي اغي سره ټول خاندان ټول کور خويندې رونه مور او پلار خپل خپلوان دا ټول ور سره ډایرکټلی انوالو کیږي نو بس دغه سوال مې د خپل یوت ته خپل نوی نسل ته چې خو کوي چې تاسو خپل خپلوان تاسو مور او پلار تاسو خويندې رونه اغي خلک په خو لفظونو کې یاد کی صدا سي بدو نه کوي چې بیا سره ټول شرمېږي نه امنه جی دا ټیم را کول ډېر ډېر مننه ګران کتونکو څنګه چې تاسو د جهانگیر صاحب نه کم توقعات چیرې په هغه باندې تنقید مونږ هم خوښو او به پسې وروسته تنقید مو کمنټسونو کې کنځل لیکو چیرې پلان کې خده او دا پلان کې نه دیخو نو نن مونږ هغه چې کم هنرمندانو د یو یو سره مونږ مرکه وکړه دا سره مخابره ترې وکړلې چیرې تاسو سره دا هو د زړه خبرې مونږ په دې شیشه باندې شریک کوو امید لرم چې ان شاء الله دا به تاسو په سمجھ کې راغلي ستاسو روستا سو همدرد آئینه د کلتونه د کیمرمن ته مشه سره اجازه ورکه خاط او آباد سه د الله فامن.